Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Nan ba munga pa detail bandi the equations of motion. Kata uste dina pa previous lecture ki munga first equation, second equation, third equation explain kadu. और बया के munga first equation under free fall motion या for gravity pa detail explain kadu. Nan ba munga agi sara second equation of motion for free fall motion pa detail explain kadu. دا ستاسو د ایکسرسایز لپاره او د MDCAT لپاره انتهایی ټاپک دی، انتهایی اهم دی، نو په دې وجه باندې دې ته اټینټیو کېناستل به لازمي. سیکنډ ایکویشن اف موشن فار فری فال. الریډي موږ ته پته ده چې سیکنډ ایکویشن اف موشن دی S is equal to VIT plus half AT square. کدا زه ګریویټیشنل فیلډ ته وړم یا فری فال موشن ته وړم نو پای کې موږ ته پته ده S به ریپلیس شي په H باندې، A به ریپلیس شي په G باندې. چونکه فری فال موشن د ریس نه سٹارټ کیږي نو انیشیل ویلاسټی از اکوال ټو 0 میټر پر سیکنډ. نو د S په ځای H ولګید، انیشیل ویلاسټی 0 ملټیپلایډ بای ټایم پلس هاف ایکسلریشن په ځای G او T سکویر. 0 ملټیپلایډ بای T از اکوال ټو 0 دا به 0 شي. زموږ سره ریلیشن پاتې شو H از اکوال ټو هاف GT سکویر. چونکه فری فال موشن کې موږ ته پته ده چې زموږ سره چې کوم ایکسلریشن دی هغه ایکسلریشن ډیو ټو ګریویټي ده، دا هغه ویلیو 9.8 ته موږ یې ځان ته د اسانتیا لپاره یا راونډینګ کې 10 میټر پر سیکنډ سکویر اخلو. نو که دلته کې 10 پټ کما نو زموږ سره به سیکنډ ایکویشن راشي H is equal to half 10T square. که زه دا کټینګ وکما نو 2 1s are 2 2 5s are 10 نو پاتې شو زموږ سره H is equal to 5T square. Actually second equation of motion موږ ته د height او د time relation نه کوي او H is directly proportional to T square. د دې مطلب چې څومره ټایم سیوا کیږي هایټ په سره هم سیوا کیږي، یعنی زیات هایټ په کور کیږي. که زه ټایم سیوا کم 2 ټایم نو هایټ په انکریز شي 4 ټایم. په دې کې دا خبره ولیده چې دا هایټ سکویر ټایم سیوا کیږي. نو دې وجه ایکسلریشن دا په هر سیکنډ کې دا باډي تیزیږي. نو د پریویس سیکنډ نو پر روان سیکنډ کې د ډیر ډیسټنس کور کوي ځکه د ورو سپیډ اف کیږي. دا وجه ده. ها H is equal to 5T square دا زموږ سره یو سمپل لاجیک شو په ګریویټیشنل فیلډ کې د هایټ او د ټایم. که زه وایم چې H is equal to 5T square نو په ګریویټیشنل فیلډ کې چې کله باډي راتاو شي د یو سیکنډ لپاره، مثال که زه دا مارکر پرېږدم یو سیکنډ پس په د څومره هایټ کور کړی نو ټي پکې پوټ کوي 1 سیکنډ نو 5 टी به 1 شي 1 کې سکویر شي 1 به شي نو 5 1s are 5. دا خبر به یاد ساتو چې کلم په ګریویټیشنل فیلډ کې یو باډي ارتاویږي دا به یو سیکنډ پس 15 میټره کور کړي. دا الریډي موږ ویلو چې دا په ماس اف د باډي باندې ډیپند نه کوي، که وړوکی ماس دی که غټ ماس دی، خو چې کلم دی ارتاویږي دی به یو سیکنډ پس په د 15 میټره په ګریویټیشنل فیلډ کې کور کړي. که زم چې ټایم از 2 سیکنډ نو فارمولې ته وګورئ 5T سکویر 2 چې سکویر شي 4 به شي 5 4s are 20 میټر 2 سیکنډ پس په د ټوټل 20 میټر کور کړي. که زم چې افټر 3 سیکنډ نو H is equal to 5 T 3 دی 3 چې سکویر شي 9 5 9s are 45 میټر. افټر 4 سیکنډ دلته کې تاسو 4 پټ کوئ چې سکویر شي 16 وشي او 16 5s are 80 میټر. افټر 5 سیکنډ 5 او 5 چې سکویر شي 25 125 میټر. د دې خبرې مطلب دا شو ان ګریویټیشنل فیلډ هایټ کور افټر 1 سیکنډ 5 میټر، افټر 2 سیکنډ 20 میټر، افټر 3 سیکنډ 45 میټر، افټر 4 سیکنډ 80 میټر، افټر 5 سیکنډ 125 میټر. که زه پرونی لیکچر او نننی لیکچر یعنی فری فال موشن یا موشن انډر ګریویټي فرست ایکویشن او سیکنډ ایکویشن خبرې ټول یو ځای ته راولم نه به داسې شي. دیس ته وګورئ کله چې په ګریویټیشنل فیلډ کې یو باډي ارتاویږي نو افټر 0 سیکنډ 0 سیکنډ مطلب دی چې څنګه موږ پرېږدو په دغه ټایم کې نو یاد ساتئ د به سپیډ ګین کړی 0 میټر پر سیکنډ. افټر 1 سیکنډ نو افټر 1 سیکنډ موږ ویلو چې باډي سپیډ به 10 سیوا کوي ولې ایکسلریشن دی 10 میټر پر سیکنډ سکویر یعنی په هر سیکنډ کې به د سپیډ 10 سیوا کیږي. نو افټر 1 سیکنډ سپیډ گین 10 میټر پر سیکنډ، افټر 2 سیکنډ سپیډ گین 20 میټر پر سیکنډ، افټر 3 سیکنډ سپیډ گین 30 میټر پر سیکنډ، افټر 4 سیکنډ
speed gain 40 meter per second. After 5 seconds, speed gain 50 meter per second, and so on. So which after 7 seconds, 70 meter per second. په دغه سره که زه اوس د ډسټنس خبره وکړم کوم چې اوس مونږ ایکسپلین کړه یو سیکنډ پس په د ډسټنس کور کړي 5 میټر 2 سیکنډ پس په 20 میټر 3 سیکنډ پس 45 میټر 4 سیکنډ پس 80 میټر 5 سیکنډ پس 125 میټر نو زموږ سره لوجیک په ګریویټیشنل فیلډ کې دا شو د ټایم د سپیډ او د هایټ دې باید ساتو 0 0 0 after 1 second speed gain 10 meter per second height cover 5 meter after 2 seconds speed gain 20 meter per second height cover 20 meter after 3 seconds speed gain 30 meter per second height cover 45 meter after 4 seconds speed gain 40 meter per second height cover 80 meter after 5 seconds speed gain 50 meter per second or 125 meter Gazai bilkul diswem no dise boy 0 0 0 1 10 5 2 20 20 this is special case 2 20 20 3 30 45 4 40 80 5 50 125 وس کپرس کومګه د جی ویلیو 9.8 واخلو د 10 په ځای نو چې تاسو مخې ته دا راشي نو تاسو دا یاد ساتئ after 1 second چې 10 meter per second خو په 9.8 ولا راځي نو سپیډ به سیوا کیږي 9.8 نو 9.8 meter per second نو after 2 second د 10 په لحاظ سره 20 او کله جی ویلیو 9.8 اخلي نو 19.6 meter per second 29.4 meter per second 39.2 meter per second 49 meter per second په اصل کې دا سپیډ گین د دنه بل لک شانتي کم ځکه اخلو چې موږ د دې لپاره د جی ویلیو 0.2 سیوا غستې ده او یا دې چل کو چې 0.2 په مخ ته کموي په دې کې یو پیر 0.2 کم کوي په دې کې دو پیری 0.2 0.4 کم کوي په دې کې درې پیری یعنی 0.6 کم کوي 0.8 کم کوي دلته چې ته 1 کم کوي 49 ته راشي میټر پر سیکنډ البته هایټ خبرو ترازو یو سیکنډ پس 5 میټرو او کوم ته جی ویلیو واخلو 9.8 نو یاد ساتئ بیا به دا شارټ کټ شي کنه دا به h is equal to the 5 په ځای بشي 4.9 t square نو دا غي د حساب چې تاسو پټینګ د ویلیوز وکئ دا هایټ کور بلګ لګ کم شي نو دې واخلئ دا 5 په ځای 4.9 راځي دا 20 په ځای 19.6 راځي دا 45 په ځای 44.1 راځي دا 80 په ځای 78.4 راځي د 125 میټر په ځای باندې 122.5 میټر راځي کدا ټیبل تاسو ته یادي نو تاسو ډیر ام سی کیوز ایزیلی تاسو سالو کولای شئ خجی اکثر تاسو نه تاسو کوي ډیسټنس کورډ after n seconds نو هغه دا شو after n second یو سیکنډ 2 سیکنډ 3 په اکثر په ام سی کیوز کوئی ډیسټنس کورډ ان nth سیکنډ nth یعنی په اولنی سیکنډ کې په دویم سیکنډ کې په دریم سیکنډ کې ډیسټنس کورډ څه مطلب که تاسو د لپاسنی اگزامپل ته وګورئ په اولنی سیکنډ کې د باډي کور کړي د 5 میټر که تاسو وګورئ یو سیکنډ پس 5 خو 2 سیکنډ پس 20 وا نو دیزی ته دویم سیکنډ وای یا سیکنډ سیکنډ وای نو چې 5 کور کړي وا او سی 20 کور کړي دا نو د په دیزی کې څومره کور کړه د 20 نه 5 ماینس کې 15 میټر نو دې ته وای سیکنډ سیکنډ که تاسو ګورئ 3 سیکنډ پس 45 خو کوئی په دریم سیکنډ کې نو ګورئ 3 سیکنډ پس 45 وا او 2 سیکنډ پس 20 وا نو په دې دریم سیکنډ کې څومره کور کو د 45 نه 20 ماینس کوي نو دلته ورشي 25 میټر نو دې ته وای فرست سیکنډ دې ته وای سیکنډ سیکنډ دې ته وای تھرد سیکنډ دې ته وای فورث سیکنډ دې ته وای ففت سیکنډ نو تاسو د پلانکی سیکنډ نه معلوموي چې په کومي ختم شوی د عقب راولي هغه مخکینی چې څومره کور کړی به ماینس کوي دسی به کوي اگر چې موږ په شارټ کټس باندې کوو او چې تاسو ته کانسپټ کلیئرلی تاسو په کورس کې چې تاسو نه د پلانکی سیکنډ ډیسټنس غواړي nth سیکنډ پلانکی سیکنډ فرست سیکنډ تھرد فورث ففت اینڈ سو آن نو تاسو ته وایي چې اکسلریشن دی 10 میټر پر سیکنډ سکوير پر لینیر موشن ګریویټي افیکټ پکې لا نشته او یا به فری فال وای نو هغه اتوماتیکلی ا د جی برابرۍ ان 10 میټر پر سیکنډ سکوير نو که تاسو نه په ټرانسلیټری موشن کې آن د ګراوند خبره کوي چې ګریویټي پکې نه نمبر 10 واخلي درکې دله او د ګریویټي د پر هو اتوماتیکلی 10 دی نو دا شارټ کټ په یوز کوئ تاسو ته سمپل انسر راځي هغه دا distance covered in first second څنګه ما تاسو ته وی 5 میټر
distance covered in second second نو څه چل به وکړئ د 2 سکندونو به د 1 سکند هغه ماینس کوئ په دې ټیبل کې وګورئ 2 سکنډه پس 20 میټر 1 سکند پس 5 میټر نو 20 minus 5 is equal to 15 میټر که ستاسو نه 3 سکند غواړي نو د 3 سکندونو د 2 سکندو هغه ماینس کړئ نو د 3 سکندو هغه د 45 میټر د 2 سکندو هغه د 20 میټر نو یاد ساتئ 25 میټر and so on خو که دا موږ په شارټ کټ باندې کوو نو داسې یاد ساتئ چې کله ستانه د پلانکي سکند غواړي third fourth fifth second first دې شارټ کټ له راځئ 5 time 2n minus 1 دا n پکې چې څنګه کم سکند غواړي هغه پټ کوئ څنګه که تا ته وایي چې 3rd سکند نو دلته خو موږ د 3rd سکند یې معلومه کړه په دې طریقه 25 میټر خو که په دې شارټ کټ کوئ نو ګورئ ورته 3rd سکند مطلب دی distance covered in 3rd second نو 5 time 2n n به پټ کوئ 3 د دریم سکند لپاره 2 multiplied by 3 minus 1 نو 5 2 3s are 6 minus 1 5 5 5s are 25 meter مخکې فار ایگزامپل زه تاسو ته ووایم چې د 4th سکند نو چې د 4th سکند معلوموي دلته به 4 فوټ کوي نو 2 4s are 8 8 minus 1 7 7 5s are 35 ډایرکټ په تاسو ته انسر راځي وس فار ایگزامپل تاسو یو بل شارټ کټ هم یوز کولی شئ هغه دا دی اس ان ایچ چې معلوموي د پلانکي سکند وی آی پلس 5 صرف د دې خبرې خیال ساتئ دا وی آی ستانه چې د کم سکند غواړي او کم سکند ته دی په څومره سپیډ انټر شو هغه سپیډ به رالی لکه څنګه وکیدی اس third د 3rd سکند نو 3rd سکند ته که تاسو وګورئ دی چې د دریم سکند ته راننوځي دا 3rd سکند دی دا 3rd سکند دی نو مطلب 2 سکنډه پوره شوي دي نو د به سپیډ ګین کړی 20 نو چې 3rd ته انټر کیږي نو په 20 سپیډ به انټر کیږي نو څه چل به وکړئ دلته پټ کوئ د 3rd لپاره چې دی ان شو نو 2 پوره شوي دي دریم ته به ان کیږي نو 20 plus 5 is equal to 25 میټر فار ایگزامپل که دې زمانه غواړي S2 د سیکنډ سکند نو سیکنډ سکند ته چې دی ان کیږي د به الریډي سپیډ ګین کړی 10 ځکه چې 10 میټر به د 0 نه 10 ته رسیدلی نو چې دی سیکنډ ته ان کیږي نو سیکنډ ته ان کیږي نو ستانه چې د سیکنډ سکند غواړي نو 10 plus 5 is equal to 15 میټر وس اکثر تاسو ته داسې هم وایي چې مونږ ته S2 S3 S4 د S1 په لحاظ سره څومره ټایم انکریز دی نو به داسې لیکئ ګورئ S2 is equal to مونږ ته پته ده 15 میټر دا زه داسې هم لیکلی شم S2 مونږ ته الریډي پته ده چې S1 چې دی هغه 5 میټر دی نو چې 5 میټر دی زه دا 15 میټر داسې لیکلی شم 3 multiplied by 5 میټر واپس ته دغه 15 میټر راځي خو دا 5 میټر پکې هغه S1 دی نو زموږ سره راغی چې S2 is equal to 3S1 دا ستاسو د کتاب یو بلینک هم دی که فار ایگزامپل ما ته وایي چې S3 ولیکه ان ټرمز آف S1 نو تاسو ته پته ده S3 چې دی هغه 25 میټر دی نو ما له خو د اولنی سکند 5 میټر پکار دی نو زه 25 لیکلی شم 5 multiplied by 5 میټر نو 5 شو 5 میټر S1 دی نو S3 is equal to 5S1 او جنرالي به داسې ولیکم که تاسو ته وایي چې S3 S4 S5 هر یو دنه غواړي او د S1 په اصولو ولیکئ نو څه چل وکئ هغه n پکې پټ کوئ او په دې فارموله کې چې Sn is equal to 2n minus 1 S1 څنګه که زمانه غواړي چې ما ته ولیکئ S3 in terms of S1 نو دا شو S3 2n به شي 3 minus 1 S1 2 3s are 6 minus 1 او 6 minus 1 is equal to 5S1 and so on نو چې تاسو ته دا خبره کلیر وي نو S2 is equal to 3S1 دسې S3 is equal to 25 نو ما چې دې په دې شارټ کټ باندې سالو کو نو 5S1 دوه خبرې بدن نه پس یاد ساتئ که تا ته وایي چې 3 سکنډه پس ډسټنس نو د هغې دپاره هایټ یا ډسټنس نو H is equal to 5T square ټوټل ټایم 3 پټ کوئ او که د دریم سکند غواړي نو یا دا شارټ کټ اپلای کوئ او یا دا یو شارټ کټ اپلای کوئ یو خبره بل هم یاد وساتئ کله چې په دې ګریویټیشنل فیلډ کې دا فری فال موشن کیږي نو په دې را روان سکند کې به د پریویس سکند نه 10 میټره سیوا کور کوي فار ایگزامپل ما سیوا د اولنی سکند نه ځکه چې هلته کې د ریسټ نه روان شو وس فار ایگزامپل که تاسو ته ما ووایي په اولني سکند کې 5 ته نو په دې دویم سکند کې به 15 10 سیوا
په دې بل سیکنډ کې ګور انسر به دا راځي لاولنې 5 د دې بل سیکنډ به راځي 15 د بل به راځي 25 د بل به راځي 35 د بل به راځي 45 د بل به راځي 55 کوشش به وکړئ چې دا بار بار ځان ته ریوایز کړئ چې تاسو سره ټولې خبرې یاد پاتې شي امید دی چې دا ویډیو به تاسو خوښه شوي که دا ویډیو تاسو خوښه شوي نو دا سبسکرایب کړئ لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ